څومره چې دفاتر دي هغه به بندو د پیښور یونیورسيټي د وایس چانسلر افیس به بندو دلته به یو مافیشل کار نه کیږي که ته پکې ماته کلاس نه غي خو ته هم دفتر خالي کړه تا ته هم د کرونا خطره ده ته به هم د دې ځای نه ځې کور ته ته به یونیورسيټي ته به نه استاذ راځي دا کالونیانې به هم خالي کوي دوی به خپلو کورونو ته کړي وړي دا وایس چانسلر به دفتر یې هم خالي کوي هېڅ افیشل کار به نه کیږي دا یوازې د کیمپس خبره نه ده دا ناظم صاحب تاسو ته ووایي چې دا په پوره صوبه کې صوبهګیر احتجاج به مونږ کوو د کالجونو نه والا او تر جامعاته پورې به اسلامي جمعیت طلبه دا پوره کالجونه دا پوره یونیورسيټیانې دا مین عام شهراګانې دا ضلعي هډکواټرې دا ټولې به بندوي انشاءالله نو مونږ یو ځل بیا ګورنر صاحب ته دا وایو مونږ یو ځل بیا ګورنر صاحب ته